نظر دولت په کوټه کې ډېر کړی دی دنیا د حال نه خبر خبرونه او خبرونه او دا لندن دی نن دا ترسره دا لندن دی قدرمنو اوریدونکو دلته په لندن کې د سهار یو په پاکستان کې د ماخوستن اتو په کابل کې د طالبانو د برهاندین رباني د لاس رټین څه پتنه لګي مهم ورته خبرونه واره د افغانستان ولسمشر ښاغلی جمهور رئیس حامد کرزي ویلي دي چې افغانستان ته باید نړیوال پوځیان راواستول شي. د پاکستان جمهور رئیس ښاغلی افرد زرداری ویلي دي چې چې مولانا فضل الرحمن القیدو سره لاس لري. د روسیې جمهور رئیس ښاغلی ولادیمیر پوتین ویلي دي باید افغانستان ته نور ناټو پوځیان وانستول شي او چین جمهور رئیس ویلي دي چې باید نړیوال افغانستان سره مرسته وکړي. دا دې برسېره ډېر رپوټونه لرو. لومړی پامو کې د مهمو خبرونو لنډیز ته د افغانستان ولسمشر ښاغلی حامد کرزي ویلي دي چې افغانستان ته باید نړیوال ناټو پوځیان راوستل شي ځکه چې افغانستان کې ډېر سخت امنیت خراب دی. له کابل نه اکرام شینواری په لاین کې دی. د افغانستان ولسمشر ښاغلی جمهور رئیس حامد کرزي د غنایت جنوبي ویلي دي چې افغانستان ته افغانستان افغانستان نړیوال تروریزم سره مخامخ دي او والا افغانستان وچبلی شي افغانستان د ناټو راسي افغانستان له تروریزم ختم شي. موږ دا غواړو زموږ سرکار رالیږي زموږ پرتکار رالیږي او زموږ انجنیر وزیر کیش یا والا زموږ شغل چیلی خلاصي پکښې نه وي لا تونسي مازمه په کرار نه دي چا چې موږ سره وکړې سر په تنګ کوم شیاره د کاغذ شیاره دی کابل لا دا نهار ولی شغلې په لغه کوم پوسټل چې ولی څه پراته چې نهار ډیر ګل ګل دا شوی دی دا کوم رسې تاسو څه کړی دی ځلنګ او شارت چې دی بابا سره مو څه دا کوم څه په اړه څه دی په مو سره پیاتې او څه وایي نو خو مو سره دی او نه یوه مو سره مو سره مست کړی دی باندې مو دې څه پروګرامونه په نړۍ کې ولرو او څه سره انجم دات مو خو دې چې لږه شار نور ورسي خو باندې نور ورسول او پاس پاتې دې ځکه چې دې شوی سره کله دی چې هغه جوړ شي والا په بهر کې ایمبلس ځکه راځي په ورستي وختو کې پاکستان کې ډېر سخت عملیات روان دي په خبره جنسي کې او بدلون جنسي کې سوات او عراق دلته کې چې کوم دی سره چې دلته کې عملیات روان دي خبره جنسي کې بس نور په صبح کې او یا په تلور زه سایو کې خو په بجور کوم عملی دي او زه تر افغاني چارو کې دا تورونه په مولانا په دلرمان لګوي چې دې د اګوډي د الکیدو سره لاس لري خو په خپل مولانا په دلرمان دا خبره راځي او هغه داسې وایي دا د پاکستان د کله پاریسي چې د دغه مولانا دی مولانا نه په بد دیس کې مانه دي ته ولم او دا تورونه چې کوم ځای در دي دي زیات دي د ملګرو مرونه مونږ نه د الکه د سره نه خبرې دي او مونږ د تعجب سره نه د بل سره ځکه چې مونږ خپل مدرسې دي او مونږ خپل دلته کې کوم په لزامونه چې دا په پارلمان کې دي او کدا دا شنو ته دا شنو دا په مونږ نه دي زیات دي دا کدا بوشته او کدا بل دي او کدا بل دا چین جمهور رئیس ښاغلی دین شوپین شوی دی چې باید افغانستان ته نړیوالې مرستې ولېږل شي. نوموړی وایي چین چې ویي سمارټ ویجې چې جایکا وڅښي ته موږ ویلي چې چېرې ودري شو چا اوسمې شیندي کې اسن کې افغانستان دا وایي چې افغانستان سره باید ډېرې مرستې وکړی شي. له روسیې جمهور رئیس ښاغلی ولادیمیر پوتین ویلي دي چې افغانستان ته باید ناټو پوځیان ولېږل شي. نوموړی وایي
ګروجی دې پرې څه پرې ورول شي روزان دا چې افغانستان ته باید ناتو پوځ یې ولې لګول شي ځکه چې شل کاله یې پنځه کاله مخکې زموږ د مخونه د مېسه د فاوندو شي او تاسو په کوم خبرنامه غوښتي او دا کومه وه په سرحدي ولسوالي او سختي والي او باران نشي له نورستان نه رسېدلي حکومتونه وایي چې په دغه سیمو کې نږدې درې زره بندي ویجاړې شوي او سختې دي غوځې شوي له نورستان پخاري والي هم قومي مشر ورته وي نورستاني وایي په تومور کې مدرې نشي ښایي تمام نورستان خلک توسط د آبادي راډیو کومه وي. Thank you.